बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बाबुल वुज़ूइ मिनत तौर। वुज़ू अवदस्ते और तौर सुशेरे तौर दादो ते जबर सरवे मुझे जोड़ता ताश वायु का ताश अरबे का पस्त हुई पस्त वा सीना होते पस्त तो वाला ताश चिकन दे इन्हें आगा वरे बंदे रखे हुए चाड़े रखोरा वरदा आगे तो वही पस्त तौर आगे तो वही तौर अल्फादी दीगर मुंगदावे लिशु त्याग लोग है चाड़े खोर ओर दे अफले वाज़ी कुलवी उस ताले दे ताले जुदा चीज दे लेकिन ताली पेंदश तरे और आगे खेट अमश्ता तौर आगे चदागे खुल्ला तकरीबन दागे पेंदई बताए कि वो बखा मेरा जी लफ्ज़ माने पहचान जरूरी बदे दे कि द मौजज़े पता होगी कि तो दे हदीस के गांव मौजज़ा राजी चिता ता अंदाजा उसी दे यदि कमु गदा हो ताले दे तो ताले दागे खेट हो मी लिगडूंगे हो मी बताए कि वो बड़े राजी उदल तक ये दे ची कम वही बाबुल वुज़ू मिनत तौर मतलब है कि वर्कआउट लोग है और आगे वर्कआउट लोग के अल्लाह रब्बुल इज्जत द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दल्ला को बे अदा बिल्कुल आगे हदीस से कम के मखवेल दे कि कसान और या यात्या कसान हदीस आ करे वो इमाम बुखारी रहमहुल्लाह दा जुदा अंदाज के इस्लाम के पेश की द मेराज चिकम हदीस दे हदीसुल मेराज तो पाए के दा अल्फाज दी जे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लरोले शो यो लो है बितस्तिन मिन ज़हबिन फीहे तौरुम मिन ज़हबिन ये तौर और दारेंगे पस्त द्वारा अल्फाज तागे हदीस की लिए दागे न मालूमी की दा चदा पस्त और तौर जुदा सुनी दा हम मुमकिन दा चदा यो शे उबार के पस्त तागा लो खरे चारा गैरे और दागे खुला अर्कदा उसी लोग है रगेवी अखले कुलवी न पाए के वो या योशे चमुक पाए के चु माया ना पके कम हद्दतना खालिद इब्न मखलद मुखल्लद न मखलद रेनमुनो द जबत तपार यो किताब है अल मुगनी वही यानी यो अल मुगनी त ज़ुआफा है यो अल मुगनी द ताहिर फतनी किताब है हिंदुस्तान के पटना चिकम कल दे नए के मोहम्मद बिन ताहिर पनुमान यो आलिम तेरशे जमून खलक अगर ताहिर फतनी वही ताहिर कम द पटने दे और अगर नुम किताब दे अल मुगनी फी ज़ब्त अल अस्मा पनुमान दे जरूरी किताब दे पाए के आगाद मुहद्दिसीनो दारेंगे दे किताबुनो द नमुनो ज़बत दे अक्सर खलक मुखल्लद वही संग जमुंगे इब्न हिब्बान था इब्न हिब्बान वाली अबू नुआइम था अबू नईम वही खलक इब्न नजीम था इब्न नजीम वही दा गलत है की जमुना पकार रहा है इंसान कम कसब की चदाए फन नवाकिफी किताबुन और सही दारेलवे आलिम दे तो हदीस हो या डिक्शनरी दली के लुगत मजमा बिहार उल अनवार को नुमान है आम खलक अगे द मजमा उल बिहार हो अगर चागा तो मुतकद्दिमीन द किताबों न माखूज दा खुदुम रदा च पप्पा को हिन के कम बिदआत या शिरकियात के दलवा आगे सड़ी दे तरदीद हम करे बदी किताब यानी बुनियादी तौर दाद लुगत किताब मजमा बिहार अनवार बुनियादी तौर द हदीस द लुगत किताब है गरीब अल हदीस दागे मौजूदा लेकिन दागे बावजूद अगो कोशिश दा कर दे कि पाको हिन के कम शिरकियात और बिदआत दागी चर्चा तो दागे तरदीद और तगलीद अगम दागे की कलर है दारेंगे मौजूआत माने यदि किताब दे तस्किरतुल मौजूआत हुई ताहिर फतनी दा मखलद दिनुम मुखल्लद मरे हद्दतना खालिद इब्न मखलद قال حدثنا सुलेमान قال حدثني عمرو بن يحيى عن أبيه قال كان عمي يكثر من الوضوء जमा अतर बडेर और दस को किताबें ली पर हदीस की
چې رسول الله صلی الله علیه وسلم با اکثر و بیشتر با وضو دا ټیک دا چې با وضو کېدل مستحب دي خو د رسول الله صلی الله علیه وسلم تقریبا د همیشه عمل د خدای چې مسلمان دی کوشش دا کوي چې د هر وخت با وضو مستحب عمل د بعض مستحبات او حیثیت هغه د زیرو د هندسه وندي دا د صفر انسان کومګه د یو عدد نه ګس طرف ته لګو د دې څه وزن نه خو کدا مونږ د یو عدد نه خي طرف ته لګو نو دا ډېر وزن کیږي د 7 نه ته ګس طرف ته زیرو لګوای اس فرق نه ورځي خو کې خي طرف ته لګي بیا د 70 جوړي نو کبل ته وسره لګي نه بیا 700 شي نو کبل لګي نه بیا 7000 شي دې مقصد دا چې بایسونه موږ ته مستحب ښکاري او په دې بنیاد هغه موږ پریخي چې مستحب دي خدا سوچ غالبا غلط بعض مستحبات داسې وي چې داغي اهمیت داغه نه انکار نشي کېدای قیام الليل یو مستحب عمل له تا بار بار حدیث اورېدل دي صحیح بخاری یو صحابي قیام الليل لکو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل دغه غوګونو کې شیطان بول کړی ذاک رجل بال الشیطان فی وجنه اتمه سخت جمله ولې وای هغه اهمیت د دې واضح کول دي دارنګه انسان چې جمعات تراشی او تحیت المسجد اگر چې مستحب عمل دی لیکن دا څه هم شي وی چې د جمعې خطبه کی او یو سره جمعات تراشی نبی صلی الله علیه وسلم هغه ته پوښتنه کوي چې تا 2 رکعات موږ کړی دا غوینا او ته یې پاسو وکړه ته خلک څه بحثو نه کوي څوک وی دا ناسخ دی څوک وی منسوخ دی څوک وی رسول الله ته خطبه ورولې و دا خبرې مکوي یو شی راغی ثبوت د حدیث په متن کې دی خامخا راغی نه مسلکی اختلاف ما جوړا لن تعویل وګړه چې مقصد دا و چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د تحیت المسجد اهمیت واضح خبره ختمه یعنی دا عمل مستحب دی لیکن رسول الله صلی الله علیه وسلم غختل چې امتیانو کې دی دا عمل پیدا شي بعض مستحبات بھی داسې چې بیشک بھی مستحب او داغه استحباب اهمیت وی اوس پښتانه داغي پنځ باندې او 10 کول دا به وقفتي علامت ده ادیه محاوره ده کړه پلان کې لکه د مولا بازار او 10 وسی دومره ناپوهه قوم چې داغي دین سره تعلق نشته ده بیا هم خلک وي پښتون د اسلام دین نوم سره پښتو دین نوم سره اسلام پښتانه غریبان ډېر ناپوهه پاتې شي ډېر ناپوهه پاتې شي د تفسیر میدان کې وګوره حدیث میدان کې وګوره فقہ میدان کې وګوره اوس په الله فضل له یو اوس کم ځای کې تاسو سرکردا عالم ګور نه پښتون ځان له مثلا او زمونږه ماضی ډېر عجیب او غریب تیر شي موږ سره په تفاسیرو کې د تفسیر یسیر نمخ کې مدون معلوم تفسیر نشته څومره شرم خبره د دې با 200 غالم نشوي تفسیر پښتو کې تفسیر یسیر چې کوم نه پښتو کې کتاب مراد علي مولانا مراد علي د کامه باشنده دی دې طرف ته لګه توجه کول پکار دي پښتون قوم ډېر ښه قوم دی خو همیشه خلق د دې د سادهګۍ نه د دې د اخلاص نه غلطه فایده غوښته په دې وجہ فرنٹ لاین باندې همیشه قرباني دی ورته دا همیشه تاریخ دی پکار دی لکه خپل ځان ته متوجه شي اهل علم ور سره دی پکار دی چې لیکل دی څومره مفسرین چې پښتنو کې دي نو نور خلکو کې نشته لیکن پښتو کې تفاسیر نشته او د پښتنو مفسرینو تفاسیر نشته یې بلا درسونه اشتره تقاریر اشتره بلا شاګردان اشتره په تفسیر نه لګي داغه نقصان دا وشي چې د استاد خبره خلک تدریجن بدل کیږي استاد یو څه ویلي هغه چې صدې بس راځي ابدل شي کې تحریفات شي تحریر داسې یو څه دی چې پای کې تحریف ډېر په مشکل باندې کیږي بار کې د پښتنو دا متل غلط دی غیر شرعي دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې فرمایل زدا غوالم چې زده هر وخت پاو دس کې دا یو مستحب عمل
क़ाला ले अब्दुल्लाह इब्न ज़ैद अख़बिरनी कैफ़ा रअयत अन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अब्दुल्लाह इब्न ज़ैद तो वेल मां खबर का कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बसंग आवस देखिए अहमियत है द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुन्नत दबारी मौल ये सुन्नत मालूम मौल दा मुसलमानों यो बुनियादी फरीज़ा कि पयो मामले के द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अमल उमूरी तिरागी अमल देवसी पबारे के संग ब्या पदे उलमा पूईगी कि दा अमल द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुसूसियत दे औ कन अदान लबास दे और रसूल खुराजी दी रपार दुनिया कि खलक दागे ताअत माल सल्लल्लाहु अलैहि रसूलन इल्ला लियुता बिइज़्निल्लाह पदे वजह पर हर मामले के द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द सुन्नत दागे तपोस कवल पगार इमाम गजाली रहमहुल्लाह इह्या उलुमुद्दीन की लिखी ली चिकला पयोसीस की इख्तिलाफ पैदाशी नतासु तपोसु के दखल कुना द सुन्नत पबारे इन्हें द जगड़े फैसला वापस की और सुन्नत माने कि अमल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम संगत दगा फैसला कुन जाती और कुरानम तरगीब और कलवे कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू अतियुल्लाह व अतियुर रसूल व उलिल अम्रि मिनकुम फ़इन तनाज़अतुम फ़ी शैइन फरुद्दूहु इलल्लाहि वर रसूल इन कुंतुम तुमिनूना बिल्लाहि वल यौमिल आखिर यानी उलिल अमर सरा तनाज़ुरात लेश और तनाज़े हल वकम दे अल्लाह और रसूल से कुरान दाव फरमाई कि तासो खपल कारुना मा अताकुम और रसूल फखुज़ूहु व मा नहाकुम अन्हु फंतहू ज़ात रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यानी सुन्नत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गंदे अगा वाजिबुल इताअत है और पागेबाने व जगड़े खत्मी नावसम तरीका उनके उस्तादा नवेल चिकलता ते सलेदा हुई चिदाकार रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नरे कड़े खो न खो नरस तो खबर है आमा चिकला अगर नरे कड़े खबर खत्म चिकले उसी जगह कड़े रे ब्याह ते सले हुई अगर कड़े रे खो दाम न मनलो न दक उसूली दक तरीका दा योशे प दीन के रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कड़े रे न दाए कवल पगार यो सले अगर नरे कड़े तो दागे न कवल पगार दी तो ये इताअत प तर्के और इताअत प फेल मौला अली कारी रहमहुल्लाह अगर खपल मिरकातुल मफातीह की लिखी दी दरेम दरेम हदीस इस्लाम में जे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़िल यौकार कवल दा हम सुन्नत दी और दारंगे दागत यौकार न कवल हम सुन्नत यानी यौकार द हाजत बावजूद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दीन पतौर न रेगड़े आवन शिकोरे तर्कुहु सुन्नतुन कमान नफैलुहु सुन्नत अदाय भारत सर के मौला अली कारी है हाफिज इब्न क़य्यिम ने अगनुम दे इब्न क़य्यिम ने रहस्ते खुदा इबारत द हाफिज इब्न क़य्यिम ने अलाम अल मुक़ीन की लिखे है यानी दोसी दवाई मौजूद थी असबाब मौजूद थी जरूरत इश्ता लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दाइये बावजूद ये औकार न करे नन आकार बतौर दीन कवल ना दीन न अदा अपने खुदिश तो तर्क द नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा सुन्नते लग संग च दाग फैल हम सुन्नत हिदायत के मुखल्क उलस देना तो हिदायत के ढेर जाया द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे अमल तर्क दे बतौर हुज्जत नहीं बोले यानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यो अमल न करे तो साहिब द हिदायत आगे ने इस्तेदलाल की चेहरे दा तर्क न पका मसलन मुंग आम दौर कुरु तो अख्तर मुंज वाजिब है अख्तर मुंज वाजिब है खुदा के पारा न अजान कुलिश और न इकामत कुलिश अकल खुदा हुई चिपी दे अजान देव क्लेशी ऐलान देव क्लेशी इकामत दे मुक्लेशी देखा खुतबा बगे वे लेगी ये खलक राजा बगी कनन यो सड़े दा शुरू की दा बिदआती बोले रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम न करे दा ये बावजूद नागे आवाज इधर तक नहीं निकली बल्कि मामला तो केम निकली तो हुदूद निफास केम निकल हुदूद निफास की लिगी आखिरी सदोरम जल के शिकले यो सड़ी वाने दा हद निफास की ये वह तड़ले निश और न बागल डुगल का नस्तेश बोले
माعز رضی الله عنه له چې کله حد ورکول شو رجم کول شو ناغه نه تړله او نه ډوبل کې شو یعنی عدم فعل د نبی صلی عدم النقل دلیل کراهت عدم نقل د نبی صلی الله دا دلیل دی یو فعل کراهت دا اصول د کول بغیر رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه یو عمل نه دی کړی داعیه باوجود د ضرورت باوجود لہذا دا هغه کول نری بغیر البته دا سه افعال وی چې نبی صلی الله علیه وسلم هغه نه کړی مثلا د تراویح همز رسول الله صلی الله علیه وسلم درې شپې کړی دی نه مسلمانان ولې کوي اجماع صحابه کرام سره ثابت چې سیدنا عمر کله خلق پاره باندې جمع کو نو چا اختلاف نه دی کړی اجماع صحابه کرام مستقل حجت تو بحث بداغی طریقے سره کول پکار کیف رأیت النبی صلی اللہ علیہ وسلم یتوضأ تا څنګه لید رسول الله صلی الله علیه وسلم چې هغه ودستو فدعا بطور من ماء ناغه راو غوښتو بطور من ماء یو طور یو داسې لوخه جا راغیو وجر درکې وایو تشت پست طور دو بوئے راو غوښتو فکفاء علی یدیه فغسلهما ثلاث مرار اغیر آوالو کفاء مخی ویلی شده حدیث اکثر مضمون ده مخی ویلی شده پدے که دائے سا ٹکڑا نشتا ده چه دا غیر سا تفصیل نہیں شده کفاء مونگ مخی ویلو راڑاول انڈیل نا چوٹو اغیر پخپلت دوارو راسونو بین راوالو فغسلا هما ثلاث مرارن نو لاسه درې درو انت ما ویلی تاسو اوس بیا وایو چې کله مونږه او بو د لوخي نه راړو نو پای کې خدا چل کیږي یو ځل دریم ځل او مونږه چې کله ټوټه نه کوونه کې مسله جوړیږي ځکه کې دا زلون پته نه لګي چې څو ځله مال اسوي یو ځل راسي نه دی پاکه وي بیا بیا پاکه یا بوجه باندې عمل لګ موږ ته مشکل شي ځکه لاسه پاکوم نه ته بوجي نو وبېږي هغه مزید ځان له اسراف مسائل پیدا کیږي د سره زموږ د نوي تمدن سره مسائل پیدا کیږي یا خدای چې سره راغې نه د ویلو څه باندې لګي باندې اوپر واخلي بوجه باندې هغه په لاس باندې واچي بیا کولو کې لګي اوپر واخلي بیا بوجه باندې کې بدلوي دا مسائل مونږ ته پیدا شوي دي اگر چې دې طرف ته توجه نشته او توجه کول هم نه پکار دا وګڼ مسائل پیدا شوي ته بوجي نه چې کله مونږ اودس کوو دې نه لویه مسله مونږ ته پیدا شي کراچیانو سعودیانو ټول داسې کړي اعظم دا حق کې مې کې فائدہ دی چې اسراف نه کیږي ځکه زموږ خلک چې بوجا کولو کې نه تاسو ما ویل دی وجي سره دی بیوقوف زه جلد سار مسکو منځ چې اگر هی د پوښم بهن سا گیا ہے ځکه هغه دام را بوجا کولو کې ته به خپل ځان ناسي که سره پدیم نه پوریږي چې دا وبو دومره شرار کوي د بيوم خپل بل دا په کتاب کې رانی سره چې ته ټوټه کمو بیا کمال لري جماعت کې څومره اجتماعي کار نه کیږي یا چندې کیږي انر وجه و پیسې نه وځي سره خفاو دي چې لکه یو سره دی د جماعت ټول نه خرج سیوا ته کې پیسې ونه وري دا مو کوئی کړی بار بار خلک پته نه کېږي به څه خلک دا خیر سعودیانو کې دا چل دی چې هغه ټوټه سخت جوړوي څنګه چې دا ټوټه راغلی نه فعلا دا قوم دا په نرمه نه پوریږي غالبا لکه سخته قوم نه کې فائدہ زیات دی زما په او بار کې دې بحث دا زما مطلب دا دی چې د بوجي دې بحث ته مونږ نه وځي دا ګڼ مسائل پیدا کیږي بار کې کوم ممکن وانه درې ځله اندازو لګو ما تاسو راخو وینځلو کوم ویلو چې خو وینځلو کوم زمونږ د اندازې پته نه کوم کنده بوجو کولو کړی دا خو وینځو څومره په مونږ ولګولې زما یقین دی چې په یو خو باندې موږ دومره وباچو چې دومره او به موږ پټول او داسې راز یادې کیږي موږ نه لکه دې طرف ته توجه کوو دا مراغه ممکن دا چې موږ دومره لګي او پر اواخلو چې پای باندې خپل یو ځل لوند شي به او موږ بیا په دویم ځل بیا په دویم
هغه درې ځله وینځل ثم ادخل يده في الطور او یې خپل لاس په طور کې ور داخل په دې حدیث کې دا نه وایي چې لاس یې تروخ کو کروي نو بلکې ورپسې وایي چې مزمزه او استنشاق یې وکړو صحیح مسلم یو حدیث مخکې تاسو سماعته له حدیث نمبر 235 چې پای کې دا اضافه شته چې خپل لاسه داغه نه روخو ان عقلن هم دا ممکن نه ده چې سړي لاس وو کې ډوکړي او دا هغه نه مزمزه استنشاق کوي لاس به هغه مخه روخلي ومونږ نقل پسې زو کنه نقل لري چې فغسلهما ثلاثا ثم ادخل يده فاستخرجها فمزمز واستنشق من كف واحده صحیح مسلم حدیث نمبر 235 ایک تصریح راځته ده دې ته د راویانو اختصار اجمال او تفصیل دی ان کله کله راوی یو جمله پری کله بل پری کله یو ذکر کی کله بل ذکر فمزمز واستنثر ثلاث مرات من غرفه واحده غرفه واحده تفصیل مخې ویلې شوی چې دا هر ځل د پاره ځان له اوبر راغست او مزمزه واستنشق مطلب داو چې د یوې غرفې نه مزمزم کوي دا او هغه نه استنشاق چې کله دا تعویل مونږ وکړو مطلب دا دی چې دا درې واړه په یو باندې کوي یعنی دوبل تو دیله اوبو درې ځله راغست دا چې اوبه راغستې دي هغه نه خلو کې اوله چولې دي اچونګه ختم کړل نه دی هغه به چې پادشي نه هغه باندې بیا پوزه کې مچو احادیث ظاهر ده اگر چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم اکثری عمل لا سنو مخکې بار خبره کړل چې کله یو ځل کړی کله بدبدل کړی کله درې ځل کړی کله راسي کړی چې بعض اندامونه بدبدل وینځلي بعض درې ځل وینځلي او کله راسي کړی چې ټول درې ځل وینځلي او داغي اکثری عمل ټول درې ځل وینځلي اکثری عمل لا چې د مزمزه لپاره جدا ورا واخلي د استنشاق لپاره جدا ورا واخلي په دې کې احادیثو کې تعارض به پیدا نشي بلکې یو درجه محض د جواز و دویمه دا و چې هغه متوسط حیثیت راغی او دریم هغه کامل وضو دی چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې شامل هم هغه تضارب دی کې ما پیدا کړ یو کېداري بل کېداري احادیث درې والا قسمه دی نه مرتبه لہذا تطبیق طریقہ پیدا ہے ثم ادخل يده فاغترف بها فغسل وجهه 3 مرات هغه طریقہ وجه مکه کې لا سے ور داخل کو او بیرا واغستی چونکه پایبان خپل مخوین درې ده درې واړه زره او بت حاضر واغست ثم غسل يديه الى المرفقين مرتين بیا لاسونه څنګه پورې وینځل دا حدیث مخکې بار ویل شو ثم اخذ بيده مان بیا پلاس باندې وبره واغستی فمسح رأسه خپل سر مسح دغه کیفیت مخکې ویل شي فادبر به واقبل نو لاسونه شاته بوتل به مخکې راوست موږ ویلو کیفیت حدیث کې نو ثابت کیفیت کوم دي نو لزا وغیرہ کې لګي دا علماء ده کیفیت هغه لګره هغه د سنت مو آیا البته ته بدعت مو آیا بدعت مو ورته راغی وی چې یو سره دا و چې دا سنت دی دغه سوال دا ثابت را چې رسول الله صلی الله علیه وسلم لاس شاته بوتلی دی او مخ کې راوستي کیفیت یې سره نه وایي دې درس کې معلوم ہے د دې بالکل مثال مون سره د فرض موږ پسې دو دعا ده چې فرض موږ پسې دعا ثابت ده لیکن کیفیت نه معلوم تو کیفیت بازار نه جوړوي دا ونه چې فرض پسې دعا بدعت ده دا خبره چې فرض پسې دعا بدعت نه هغه حدیث سره وسګي چې پائے کې د فرض پسې دعا د فضیلت ذکر راځي اصل درجه د بعض خلکو تحقیق هغه خاص افراد پورې نه دي نوم نه اخلي
ابن تیمیہ रहमहुल्लाह ताला लिखली दी कि फर्ज मुझ पर से दुआ बेदत तो दे खल्क था दे इमाम अबू हनीफा तकलीद शिरक कारी और ابن تیمیہ तकलीद वो जायज कर और दाओ कौल उम्मत की दागने अलावा बल जदा कौल न लगे ابن قیم रहमहुल्लाह दखल उस्ताद दे खबर मतलब खोदल ज़ादुल माद या कतल पगा कि उस्ताद मकसद दारे कि फर्ज पसे दुआ ला यो खास कैफियत और कवल दा वजाइज नहीं ابن तैमिया जुमलों के सड़े होने दे चागा दा हदीस खिलाफ के लगे बोले पदे न दे बोया हां दा ठीक ने चिदागे इख्तिलाफ दे खबर सरश्तरे कि दुबुर सलावात अल मकतूबात कम हदीस राजी आगे से मफहूम तो हाफिज इब्न तैमिया राय दाला कि अहादीस के कम दुबुर सलावात अल मकतूबात अल्फाज राजी दागे ना मतलब दुआ क़ब्ल अस्सलाम दा दमुज बहाल दागे तो जी लेकिन जमहूर उम्मत दाने तस्लीम है अगेवी दुबुर सलावात अल मकतूबात न मुराद आगा दुआ दा कम जे फर्ज मुझ पसे कोई जमुन ने खल्क को तय का बहस न मालूम रावे जी फर्ज पसे दुआ बेदत फर्ज पसे दुआ बेदत न फर्ज पसे दुआ सुन्नत था अलबत्ता अगेले कैफियत जाने जोड़वल और पागे ब्या टिंगार कवल पे दुआ न बेदत फर्ज पसे दुआ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साबित अलबत्ता दाए कैफियत मालूम न हम पर हमारी यकीन नहीं नता समाज किताब खोलो अब मौला अब्दुल अजीज नूरिस्तानी किताब है पैगंबर मूस रागे तस्कीह नजमुल्ला से करे रमजान पाए के दा लिखी ली कि फर्ज नरस तो दुआ साबित था लेकिन दाए कैफियत मालूम न मनी कम से कम दफल होए मने दाए पेखे ढेर खलक कई पेखे मने रजा ये सरे पकबर के दागरे द रसूलुल्लाह दे इताअत तबस क़यामत के द रसूलुल्लाह हम दे इत्तिबा तबस ते आलिम द वाली दा मतलब कोन दे जगह यो गलतियों कला नटोल खलक जगह पसे रवन अवल इब्न तैमिया रहमहुल्लाह मतलब दगन दे कम से खलक इब्न तैमिया डेर वे हाफिज दे खल्क वदावेल हर आगा हदीस चिरागे ने इब्न तैमिया न खबर आगा हदीस न अरे वे सरे लेकिन दे मतलब दानरे चिरागे से इल्मी लफ्ज़िश ने की यागा सर कहने सो इल्मी इख्तिलाफ नशी सादा है बड़ा जान लगा खबर फर्ज पसे दुआ साबित तय कैफियत मेरे साबित तो दारेंगे द सर मसके तो सर टोल रागे के खुदाई कैफियत आगे तो मसनून न आयु कम से पनूर लिजा की निकल देखा दलील बोल इलास दा से का दे तरीके से होगा दा से होगा दा से होगा दा सुन्नतियत कैफियत दलील बोल सुन्नत न दा साबित थी कि सड़े टोल सर पम मसके रागीर की पता क्या सुन खुदाई कैफियत बस ही मेरे साथ अलबत्ता है तो बिदअत न वायु लेकिन ये सड़े एक ही पता के तरीके होती अरे तो सुन्नत न हुई मुझे खबर ना लगी सोम्मा का सला रिजले है ब्याह इख्ती हुई मेरे ताचिरा मीने का ना जमुन खरक अस्कार गई शिकला शुरू की गना लाश विंजी न ब्याह इख्ती विंजी न ब्याह मख विंजी न ब्याह सर मस गई न सट मस गई ऐसा से मुस्तकिल अस्कार दे तो खलक लगे उसका तो पोसो के ये दलील नो दलील वलील नहीं तरह बस लगे दास जुना ना दुरुस्ती ना गलत दुरुस्त जुना नहीं ज़कात दाव 10 पर दौरान के यो जिक्र दे नागेन इसनाद के मसला अल्लाहुम्मा मग़फ़िर ली ज़म्बी व वस्सिअ ली फी दारी व बारिक ली फी रिज़्क़ी ज़ादुल माद के इब्न क़य्यिम दा निकले दादा अबू दाऊद रिवायत है पदे के इसनाद के सलाह नश्ता वो के सड़े द ज़ईफ हदीस बांधे द अमल कोलो द अमल द जवाज कायल शी ठीक था बस तरफ तक उस बरस आम खलक नमाज की किताब यो किताब इकरामुल हक लिखले पे के दास दुने लिखली कि अल्लाह मुबय्यिज़ वजह फलान फलान तदे दुआ चे कमदा आगा दागे रावी कज़्ज़ाब दे अल-मजरूहीन के इब्न हिब्बान अगर न बहस करे हाफिज ज़हरीन दा तरदीद करे और ब्याज आगे रावी को कज़्ज़ाबात हो के दा रिवायत की करे मेरा खलक मने के सख्ते सर नामो है
یو راوی چې دروغجنی دا هغه روایت موضوعي په موضوع باندې عمل کول حرام دي. ضعیف حدیث قابل عمل وی د بازو باندې ادا الله خبر ده، لیکن موضوع حدیث باندې عمل کول حرام دي. علماء دا لیکي چې یو سړي ته دا پتی چې دا حدیث موضوع دی او بیا به هم د عمل کوي، فهو من خدم الشیطان، دا شیطان خادم دی. اشهد ان لا اله الا الله فلان فلان او دس په ابتدا کې بسم الله ثابت د کل امر ذیبال مطابق ان او دس سړی شروع کوي بسم الله دی او چې کله دی او دس پوکی نو بیا کلمه شهادت ثابت اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله رب اجعلني من التوابين واجعلني بس دغه دوا درې څه ثابت. زمون خلک سورۃ القدر وایي هغه روایت هم ثابت نه. څوک آمنت بالله وایي یو پجوین دی ایمان مجمل وایي بلې دی ایمان مفصل وایي. څوک چې راپاسې نه ګوته چې دګړي برابر ګوري اړول بدعت دي. دې معاملې کې علماء دیوبند هم لګ تساهل نه کار غوښته نو تساهل نه کار غوښتل پکا صحیح خبره وګارو دا روایت ته لیکن دې کې دا چل دا تساهل بیا دین جوړ شي بیا چې ته عوامونه شی لري چې هغه به تور دین غړي تاسو سرمنو باسي عوام دي په دین درک لګي دا بدعت ولې دین پرې دي هغه دین غړي کاری دا تسلیم کړي دا بدعت دی پرې دي. دا مسله دا چې مونږه په دې باندې دونو کې تساهل نه کار واخلو نو لسکاله پس شلکاله پس دا غینه دین جوړ شي. چې کله یو دین یو سړی جوړ شي د بی دینه سره وي خو چې کله هغه ورته دین وایي چې دا دین دی دا نشي درګوړا دا لږ احتیاط سره هندل کول پکار. واقبل ثم غسل رجليه بیا خپل خپې وینځلې او ویل هکذا رأيت النبي صلی الله علیه وسلم يتوضا دارنګ ما رسول الله صلی الله علیه وسلم لیدلو چې او د سې کو اور بس 200 نمبر حدیث بالکل دا غي مخکنی حدیث وضاحت وئی. حدثنا مسدد قال حدثنا حماد عن ثابت تاکہ حماد دے امام بخاری چې رقم حمادین نقل گئی نو پے کہ یو حماد بن زید دے او بل حماد بن سلمہ دے دا کم یو کې دی اسناد باندې سړی چې نه خبر نو دې ډېر غلطي کوي. دا حماد ابن زید دی. حماد ابن زید پرې باندې دی چې کوم حماد ابن سلمہ نو صحیح بخاری راوی دی هغه نه مسدد روایت نه لري اغسطه یعنی مسدد دا شاګرد نه دی. دا دلیل دی چې دا حماد هغه نه دی چا د پلانم چې سلمہ بلکې دا حماد ابن زید. اغوی حدثنا حماد عن ثابت عن انس ان النبي صلى الله عليه وسلم دعا بإناء من ماء رسول الله صلى الله عليه وسلم دعا بإناء رو غفت یولوخه من ماء دو فوتیا بقدح رخراح فوتیا نقول دخداح رخراح رداح دا زحزاح وغیرہ دا الفاظ کی گندی پر لغت کی دا کشادگی معنی دلالت ہے. ابو الدحداح صحابی دے سیدنا ابو الدحداح رضی اللہ عنہ صحابی. آج کل قرآن مجید کے تو سورۃ البقرہ کے آیتون نازل شو دا اللہ پلار کے انفاق ایو بہو سوا ایو پسل فلان فلان نارا ہے یا رسول اللہ زما پلانے باغ ما ډېر خوښ دی ادا الله په لار کې ما قرباني کړو الله څه فرق یې زمونږه کوشش دی چې خشه ځان ته پریږدو خراب شي دې کوم نه الله په نوم یو سړی چې سره د نوټو نغټه کېړی او فقیر داغه مخې ته دی نه پکې زوړ ګوري خبره هونه نه پکې ورشه دې له ورګه الله له ورګه اللہ سرا باید سره عبادت
अल्लाह पर नूम वर्गे खराब थे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कम मिन इज़्तिन रदाहिन वदार फयाहिन लबिदहदाहिन, कम मिन इज़्तिन रदाहिन वदार इज़्क आगा सीज आगा अडू की पे के नले डी कम मिन इज़्तिन रदाहिन अरब गत गत सुन ढेर नली वाला अडू की रियो और अदू नहीं वदार फयाहिन औ कोलो कोलो पूर्णा लबिदहदाहिन तब दहदाह दफा अब जी जीवान अगर अल्लाह दपारा खपल लास अगर ढेर कोला चलो लो यो सही शे दा अल्लाह बला को तो मुंगा दा वालू चे अल्लाह मुंग सरा को शादी मुजाहरो की तो पकार रहा है चे मुंगा यो करसीज यो पसंदीदा चीज दा अल्लाह बला के दो नंबर चीज ना फउतिया बिक़दहिन रहराहिन नागल रौले शो यो लोहे चागा रहराह दा रहराह माने जी कम दा मुंगा अल्लामा खत्ताबी को रे मजा रागा अलाम सुनन दे जल्लावल सफन हुएगी अल क़दहु अर रहराह हुवा अल वासिउ सहन दा आगा दे च मुंगे और वक्ती रगे बस चलागे पेंदा चे कम दा कम दे चलेगी चला सही कोला अल करीब अल कार खेट है नहीं करीब अल कार मतलब चे पेंदे लरी नहीं तुझे कल दागे पेंदे लरी न दा रगे रे तो पे के बोबले गिरा दी वमिस्लु ज़ालिका मिन अक़दाहि ला यसउल माउल कसीर चदा से लोग भी रगे लगे उनके ताश वायु पताश कड़े ऊपर आदि हो ना पर अकेले कड़े ऊपर ताश हो पहनता नहीं क्या ना ताश पहनता नहीं ना पैके ऊपर गिरा दी और अकेले जी अगर लगे डूंगे ही ना पैके वो बड़े तो कम से कदाह दे न पाए के उबका मेरा दी वफी हादा आयतुन मिन आयात नबुवतिही सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दाद पैगंबर नबुवत अलामात ने यो अलामत योदा से लोग है पाए के दे लगी उबरी सड़े पाए के चुंगम नशी तो बोले अल्लाह पाए के दुम रो पैदा की कि आगे ना अवया अत्या कसान और दस्ती वो मुअजिज़तुम मिन मुअजिज़ाती दाखिल के मुअजिज़ात रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुअजिज़ात अगल रौले शो यो लोग है रहराहिन चा अरत बेरतो कोलो देर डूंगे नो रहे फीह शैउम मिन माइन चे पाए के लिए योन दे वो हदीस मक्के वाले शे दे बारवा चलते अल्फाज जुदा फवजा असाबिहु फीह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पले गोते मुबारक के पाए के قال अनस सैयदना अनस फरमाई फजअलतु अंजुरु इलल मा मौबूत कतल यंबुउ मिन बैन असाबिही जागा दागी दो गुरुतुनु नरावते अगो तमिया से छे गुरुत द गुरुतुनु न ओबरावते दा मौजूदा शवद रसूलुल्लाह मौजूदा हर आगा फैल है दागे फाइल अल्लाह भी और रसूल पलास बांधे या नबी पलास बांधे उसका है मौजिज हकीकतन अल्लाह मौजिज हकीकतन अल्लाह दाफेल दागे दपार यो हुज्जत भी कि मखलूक दा से नहीं बोले मौजिजे सरा दे यो सड़ी द नबुवत दावा जरूरी है दा तहद्दी दपार और खई अल्लाह अलामत जो यो मखलूक यास्ता बशांत इंसान दे उदागर दा कार मगस्तेश दागा पलास न वो बरा वही खलक बेस्कियोम खलक व पेदसम गई और खलक व पेलान ये परवेज जो कैदा जोड़ा कर लेगा अदा चल के सरसैद जोड़ा कर लेगा चिकल अमूंगा दा मौजिजात तस्लीम को नबिया बताओ वही कि अल्लाह दा निजाम बेकार हो अल्लाह निजाम जो कर लेगा चला शे बता सको अल्लाह बता सको मुक्तु सारा ने चला अल्लाह निजाम ने उस किस्म यो उमूमी भी यो खुसूसी तो जमुंग दाखिला क्या उमूमी तो वो न पाए दो कशी ता कतली नहीं कते यो सड़े उन्हीं इसमें अजमा के ले रहो बगए यो माशूम रहो नहीं अजमा के ले रहो बगए दे बस चल गई दे बजारी के खान दी
تاسو د پستر کو نه لیدي چې د بلې رسر نه ماشوم راو ورځي خدرزو کی اپاسي منډي کی خان دا ولې استا چې کومه قاعده ولاره خلاف وکړي او 24 غنټه مسلسل تاسو دا الله یو عام عادتي یو عام نظام دی یو دا خاص نظام دی او دا معجزات داغه د خاص نظام لاندې راځي دا سره دا شي نه دین جواب به موږ دا او چې کته دا وې چې دا الله کوم نظام جوړ کړی دی الله دې پابند دی ان الله دې پابند چې دا وکړي دا کته وې چې دا پابند نه دا وتا خالق هغه وایي سفر کې دا وایي دا مخلوق کو یعنی الله باندې پابندي هونه راځي لا يسأل عما يفعل وهم يسألون او د معجزات او تنقید د پاره دا طریقه کوم چې خلکو اختیار کړي دا عقلی دا غلط ده عقل لدین باقی د عیسی علیه السلام پلارو کنو زموږ کیدل راځي نو څنګه پیدا کی څنګه چې آدم پیدا شو قرآن مجید دا نه دی فرمایلی چې ان مثل عیسی عند الله کمثل آدم نه ولې ده په دې وجه وی چې آدم علیه السلام خو نه پلارو نه مور چې کله الله داغه په پیدایش باندې قادر دی لچا چې مور شته او پلار یې نشته الله نه قادر او دا معجزات جدا سیس نه ده په دې حدیثو کې مجیبا دي وخلک دي چې علم کې ول حدیث ته راغو د عیسی علیه السلام د پلار قائل ده هغه ګندې لګل او خدای یو ول حدیث دا جواب کړه معجزات اور عقل پرستی کو نوم باندې کتاب پیدا کړ عبدالرحمن کیلانی لګل دی دغه کتاب لیکل مولا عبدالرحمن کیلانی لګل دی څومره چې دا خلک بکواس کوي دا غي ټول عقلي جواب نه کوي دا په هر جماعت کې خلک ني خراب خلک دي دې مطلب دا نه چې ټول له حدیث داسې په دې حدیثو کې داسې کسان شي اشاره توحید کې خلک او خراب خلک وړه قسم شته کوي دا نور بریلیانو کې دیوبندیانو کې عام مسلمانانو کې خلک او خراب خلک وړه قسم اوس کومګه دا یو خراب د وجه ټول جماعت بدنام کو دا صحیح خبره انصاف لار مو پرې پس کم چې ګنده داغه تنقید وکړه ټول جماعت پرې سره نه دښمنی پیدا کړه کم چې خراب دي داغي غندنو کا داغي تنقید وکړه البته داغي په بنیاد دامه ذهن جوړاو کم چې خلک جوړ کړي دا یو پکې داسې ټول بدس دې مثال خو تیر جمعه تاسو ته ما ویلو نه دې استاد دی کلاس کې یو کسرانه کړی نا جلا هي پټو درا باندې استاد دی پکار راو چې دو مجرم معلوم غره اچرا هي باندې په کې کنزل کوي شریفان د بګیم کنزل کوي زماغه د حساس سره دي ماته یو استاد کنزل کوي والله که زما خپللا دعا راځي دا اجه تا او وینم بیا دا تصور وکم زمان سترګو لوخ کړی څنګه استاد دې کنزل یره د جبه زخمی چرته نه وږي رسلی خیال لای چې دا لکان دی کویږي نه دا غلط ده دا ماشومان د دې په جون کې د استاد دې لوي کېری دې دې لوي لاس ته لګي استاد له پکار دی چې هغه باهوشي هغه افراد پیژني استاد یې ما کړل سکولونو کې ماشل کار دی تمہارے شاگرد خو چې تا پلان کې دی انصافي کړل اکی یو لګي چې سره سوچ سمجھ کر کار کوي نه څه دې بدن پیریان راولي او څه چل کیږي بدن پیریان راوستل دی پکا ټول کلاس ته کنځلې کول دی پکا یو سره روان دی په یو جماعت کې اګه زما جماعت کې یو کدبل کې یو کدبل کې دی داغه تنقید وکړه خدای په بنیاد جماعت ته بد ویل غلطه خبره فوضا صاحب یاهو فيه دې کې تا دا ویل چې قال انس فجعلت انظر الى الماء ينبع من بين اصابعه ګوت داغه د ګروتونو نه ګروت د ګوتو میاس کې کوم ځای ته ګروت وایي داغه د ګروتونو نه برابرې دا ما اولیدل سیدنا انس رضی الله عنه فرمایي انسان کې وسمره وایي چې پاره او یا اتیا کسان او دسو کی دا ممکن نه دا ممکن لیکن الله چاہتا کن فیکون وی اذا انما امره اذا اراد شیئا ان یقول له کن فیکون
هغه ذات تصحیح مشو. امام ابن خزیمه دا حدیث نقل کړی دی په یو بل انداز او تنقید یې کړی د بعض خلقو چې هغه متصوفه یې تصوف پیژنې کا چې صوفي نه ځان ته صوفي وایي. زمونږ دا پوهه خلک یې د چا چې ګري هغه ته متشرع وایي کنه. صحیح جمله ده هغه متشرع دی. څه مطلب؟ په شریعت روان نه دی خو ځان یې په زور راشه زه باشر عوام دی دماغ متشرع مو هغه تنقید کوي پلانې باشر عوام یعنی ګریه ساتلې دا موږ دا باشر عوام ته متشرع دی. نو مطلب دا دی چې متقاری دی کنه قاری ماری دی خدان قاری غني. متشرع دا مطلب چې په شریعت نه روان خدان په شریعت غني. دا تنقید دی. دے متصوفہ وئی کہ بعد متصوفہ یو خبر گئی دا صحیح ابن خزیمہ کی جلد اول صفحہ 64-65 کی دی لکھی باب 96 باب اباحت الوضوء من اوان الزجاج. زجاج یا زجاج شیشے تو ہوئی تو شیشے لوخے دے ان کو بولا پارم نمو شیشے لوخے بار کے بعد خلق کو پکے خوراک گئی اسکاک پکے گئی سونے پائے گئی دتا زمانے کے وہ بقیہ ہوتا سمجھے گا مختلف زمانے کی ابن خزیمہ زمانہ کے تیر شعر باب اباحت الوضوء من اوان الزجاج د شیشې د لوښي نه اودس کول ضد قول بعض المتصوفه د بعض متصوفه د قول خلاف الذي يتوهم ان اتخاذ اوان الزجاج من الاسلام. بارے متصوفہ ہوئی کہ د شیشې د لوښي نه اودس کول دا اسراف دی وی د هغې په خلاف کې باب یم چې اباحت الوضوء من اوان الزجاج. دا کم صوفیا چې ناروا ګڼي یا اسراف یې ګڼي هغې وی خزف چې کوم دی ټیکه روایو دا اصلب دی مضبوط دی اصلب دی ابقا دی نه تو شیشې په مقابله کې دیر پاره نه وی چې پکار دی چې سړی دی په نور لوخو کې او د سکی شیشه کې نه کوي هغه وی دا اسراف دی دی وی دا هغه په خلاف کې دا حدیث تا ته اسراف دی کې نشته دی رسول الله وس ورکړه پیسې ورسره ته نه شیشه کې وروړي زموږ زمانه کې شیشې به نه مو په پیپ نه کوو کنه مړه ټینګه ته لړی شي اور ٹینکے نہ پپائی پرازی تو اس طرح نمونگا ودس کو بار کے دیرا حدیث بیانی زمان مقصد اصل کے دا حدیث دے الفاظ ہو گئے او لطیفہ او دا حدیث دے الفاظ کے لگ فرق دے ما دا اصل مقصود اگر امدہ کا حدیث دے وی ان رسولم دعا بوضوئن فجیا بقدحن فیہ ماؤن لو خیرہ وڑے شو قدح تامخ کی ویلی جا لرگو آگے تو پیگو بوئے احسبه قال قدح زجاج یعنی لوخه دار شیشه و اگر کم تو صحیح بخاری روایت چلے پائے کہ تو زجاج نو لیکن الفاظ فوتیا بقدح رخراح اور دلتا کہ راوی سے وہی لوخه جو کم دے دار سو تو زجاج فوزا صابعه فیه رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لاس پائے گی کہ خود تو کدا ثابت شي کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا لوخه د شیشې راوړل شو او داغي شیشې د لوخي نه صحابه کرام او دس کړو دا به دلیل شي د خبرې چې نن هم د شیشې د لوخي نه او دس کول څه ګناه نه دی. ابن خزیمه د الفاظ مقصد ده چې حدیث د پدې لپاره راوړم چې نن دا ناروانه موږ ورته ناروانه وایو په ډېر وځو کې په دې علاقو کې د شیشې استعمال ممکن نه ده ځکه د لوخو لاس نه پرې وتل غورځېدل دا عمومي طور کېږي چې فرش باندې ستانه شیشه ماته شي به غونډه څنګه بیا अब څومره خلک زخمي دي نو بار کې ناروا ورته نه شي ویلې خو زمونږ علاقو کې دې استعمال نه کیږي بیا دې کې دو راوی یو تو کېم لیکل فحضرتهم
मा बैन as-sab'i ila as-samani और पदे के अंदर अल्फाजी से फजाल को अंदर अलमा का अन्नहु यंबुउ मिन बैन असाबिही तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो गुरुतुना उबरोजी तो ये रिवायतों ने इख्तिलाफ की दा फैदोशी जिमुंगते यवनवे मसला मखतरश तो दे रिवायत के दा इख्तिलाफ दे कि दा बिक़दहिन रहराहिन दे और बिक़दह जुजाजिन दे असल खबर जमा दक पोया उस्तलू फीह शैउम मिन माइन पे के लगे हुए तो हदीस आ गए قال انس فحذرت من توزع ما بين السبعين الى الثمانين अंदाजा लगाओ मां अंदाजा लगोला सिदा कसान दातिया और यावना तरतिया को बल बाबे बाबुल वुजुए बिल मुद्द दा औजान चीज का ना मकाइल और मवाजीन दा तकरीबन दुनिया के योशन चली दुमरवी चदागे नमूरों के फर्क बाईस जुना अगा द वक्त तेरे दो सरा सरा लग बदी के लेकर मुंगा आयु काफलाने मोटर चिकन दे दा 2 hours पावर समझ लो इरे दुआ असुना चित्रा से पमंड वाले गले का ना और कमकार आगे गई आगे कार जमदा मोटर इब्तिदाना इंसानी पूरे चिकन वाले फितरत मुताबिक हो फितरत माने रामू तो करने चरवायु तदे मुताबिक और तदरीजन आगे तरक्की बोला वो सुमुंगा मसला डाला चिदा तीर सुजुना दा उमुंगा दे मौजूदा औजानों के संग गवल लेकिन मुंगो आई चिदा स्वादे दा मुद्दे दा रितले दागा सुजुना होलन सोमने पेजिन अकेला पारा खदाई के सड़े द मुहक्किकीन और लेटेस्ट किताबों ने आर चाना ताहले हक मुहक्किकीन और लेटेस्ट किताबों ने का देखी चेरी सवेरे मुंग सरा दे बाप के ख किताब चिरागल देखम आखिरी अगर मौजम और लुगत अल-फुक़हा इसे आलिम द देना मुस्तगनी के देने पैदा किया अल्लाह कराचा के साथ को दे फकी से दी थे कमेदार था इदारतुल कुरान वल उलूम इस्लामी पैदा किया था ना दे के दा किस्म सुजना तोल मौजूद है दे के बख्शों ने जरूरत नहीं पते माने उसको कोई कहते उसके नीम से नानीम से भेजे तोते शरशाए चीज में शरशाए से भेजे आगे वक्त ले रहा है मुंगा पफाज और तोल जदमरा माशीशी ना आगे ना तोले जोड़े छी अदमा तोले छी ने चता आगे जोड़े छी इस पारा चता आगे छी ने और शेर जोड़े छी का ये शेर के ध्वनिम सीरी सलोर पगे पहु नहीं आर पग ब्याद भाई सीधा सुना पादिशी दिया तो पति सुजुनो के राकम मकीलात और मौजूनात ची कभी पै गया पोया चे कम हुआ द डिक्शनरी या लुगत लिहाज से ना कुछ जुदा खबर था लेकिन द इम्प्लीमेंट को लन मसला था मेरा पारा खद आ रहा है मुंग सरा दा से किस्म किताबों ने मौजूद भी दी किताब खसूसियत दाए जदा हो अरबी के हमने और मुकाबिल के दिया का लुगत अंग्रेजी के हमने दा दो और जो के मुद सशेर और सा सशेर मुंगा हलन सरा पेज नु किलो नीम किलो कहते दड़े नो दड़े तीजो किलो तो इन सब इन्हें 5 किलो तो मुंगा दड़े वायु हालांकि दड़े के सलोर से रखे बताओ जमुंगा इस तरह वरना पंजाबियान दड़े मले न हुई यही 5 किलो हुई बार के दा कम तोलबा चली दा किताब ना पैदा के बाबुल वुजू मिन बिल मुद से शेर उस तो दे हुई अल मुद्दो 417 सफर बिज़म्बे व तशदीद जमे अमदाद राजी में क्या दा रितलान इंद अल हनफिय्या दा हनाफ पनीज बाय दा रितलान दे उनके पुख्तो के ध्वनिम सीरिया रितलान किसी ध्वनिम सीरिया शुरू से शेष हो सिर्फ मुद या उसे दा 1.032 लेटर लिखा कल चौबी 1.032 नन चिलर से लोटा होता ले
और पे के 1.032 उबवा चले तासो पतो लगेगी कि तासो अवदस के सुमरा इसराफ अवदस के मुंगे इसराफ की देखा जाए इसराफ की पता लिए मुंगे जी सुमरा अवदस उबवाने अवदस को और दुमरा पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बल्कि दागे न पन्नी में वे लांबल जनाबत में मुंगड़े ज्यादा को अंदा तजरिबा हो गए कि 1.032 लीटर लीटर माने मोटरसाइकिल सुमर मंड हुए चिकला माये भी नोता करे और चिकला दाबली शही नो 815.39 ग्राम 815.39 ग्राम दे तो वही मुद्द अल वुजू बिल मुद्दे इन्हें यो लीटर सदा पासा पदे बाने वे अवदस को अल वुजू बिल मुद्दे देखिए ऊपर शेराजी हम नजर है हदथना अबू नुआइम قال حدثنا مسعر قال حدثني ابن जबर जुबैर ने बाद खलक इब्न हजर अस्कलानी रहमतुल्लाह अलैहि की बाद खलक दो पेश रिजल्ट की इब्न जबर ने इब्न जुबैर जो कर इब्न जुबैर ब्या सईद बिन जुबैर गण लिखी दागना इदा इब्न जबर दे जिम जबर दे और दे बे जज़म दे ब्यावई चे मन काले बितस्गीर फकत सह यो सरे सोक जो जुबैर हुई नागा तसहीफ शिकार शवे दे गलती को लेकिन इब्न जुबैर सईद दे ला रिवायत लहू अन अनस फी हादल किताब तो सईद बिन जुबैर सही बुखारी की दा अनस ना से रिवायत नहीं गलता के रावी दे अब्दुल्ला बिन जबर बिन उतैक अल अंसारी इसनाद के कमाल सरे इसनाद कमाल ना है कि दो कूफियान दे अबू नुआइम और दागा उस्ताद इन्हें अबू नुआइम और मिसार द्वारा कूफी दी इब्न जबर और अनस द्वारा दो बसरी दी ये द्वारा बयान पके बसरी दी और द्वारा बयान कूफी दी काला समय तो अनसन यकूलो कान नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यगसिलो औ कान यगतसिलो बिस्साअ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बलांबल बस्साअ वांदे सा से शेरे स्वाद अलिफ ऐन चिकल मुंगे दे किताब के गुरु मुंग तमखे तराही के सा से शेरे सुमरो वो ये अस्साउ बिल फथ ये स्वाद जोर दे अस्वा सयान डाटोल दे जदी मिकदार दो सा चिकम दे द अहनाफ बनीज सलोर अमदादी सलोर मुदरी अहनाफ बनीज यो सा असरे सलोर मुदरी अतरित लशु मुंगे जदा लेटरो बांधे वाखलू तो 3.362 लेटर हुआ 3.362 लेकिन द्रीनीम लेटर बाने वार रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लांबल तो सौदस को सो बांधी हाँ हाँ जी ना 3.362 सा चिकम लांबल होता पाओ लांबल बता रहा हूं अच्छा ग्रामीणों की मुंग आखलू अगर तो वजन वाला तो 3,261 के माया नहीं तो 3,261.5 ग्राम दसा याद साथ उस हो जाए नरुस तो बता सो सरसाए और करेगा हाँ 3.362 लीटर माया और ग्रामीणों के 3,261.5 ग्राम तो सबका फितर चे और क्या है नागा सा आ देगा कनिस फुसा अनिस फुसा सर होंगे इत्तेफाक में गो ताकि वजह दारा चागा तो सैयदना मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु इज्तिहाद हो
صحابه کرام اجتهاد قبول کړل نه. اجتهاد دا غداو چې نیم ساعت غنمو چې کم دی دا د ساعت کجورو برابر وي زما په دې صحابه نه تسلیم کړل. پای باندې خامخا خپل ځان مو بربادوي سا ورکوي بس څه تکلیف پریوځي. دا صفحه 270. قال سمعت انسا يقول كان النبي صلى الله عليه وسلم يغسل او كان يغتسل بالصاع الى 5 امداد. تر پینځو مودو پورې وته څلور مده یا پینځه مده. ويتوضا بالمد او داس وکاو په یو مد. دې اتباع پکار ده. دې مطلب دا نه چې سړی صفانی نو خیر ده. صفائی هغه فرض ده. دومره دا چې سړی دې وګوري چې زما دا ماده په اسراف کې راځي او کنه راځي. کله کله سړی ته د لامبلو ضرورت وي خو دې دا غواړي چې د ګرمۍ مقابله وکړم. نو د ګرمۍ د مقابلې لپاره هغه ټول ټینګې خالي کولی شي ولا یې د سال خپل کولی کنه جماعت ټینګې خالی کنه بیا مسله جوړې شي. جماعت ټینګې مخالي کوه البته کم ځای کې چې ستا خپل خرچ کېږي نو هلته مونږ دا وایو چې یو د یخوالي دپاره که ته د خپل کور ټینګې خالي کوي نو خیر څه ګناه بنوي. زموږ د خلکو کار الټی ستا تجربه شوې چېرته کې دا یې داسې لکه جومات ته چې سړی راشي نو یو پکې چې بریږي دا یې لاندې دویم نه ودرېږي خپل ځان ته مستقل پکې ولاړ سارے مارے جزم دا بټنې بار باندې کوم کله کله زه 9 بجې بار روزم اته تماشې دروزم نو والله چې جومات ټولې بټ نه وګورې پیډه کوله دا وسو کوله وي بلکې کله کله داسې وي چې ډیوټه راځم اسه اتفاقی تو زرا هم جومات وګورم دومره څوک تکلیف نه کوي چې پیدار ځای کې بلب بند کی وتلی دا زمونږ عوامي عمومي به حصي ده. مساجد سره درنګې سرکاري ځایونو سره زمونږ به حصي ده. پکار دی چې مونږ دا خپل پراپرټي وو ټول زمونږ پراپرټي. زمونږ استاد راغلی محمد حسین صاحب چې ژوندی الله دې جن کې برکت واجي وفات الله دې وبخښي. اتم جمعه کې مونږ ډیسکونه به انتو درا سره لري زموږ یو مرګره واغه دي یو دوه ورځې دی جیب نه چا کورو خو داس کې خپل نوم دی کم دی دا هغه زموږ غره کار راغلی سرکاري حضور سره الګ څه دی هغه کم دی ته هغه خپل نوم دی نو څنګه څه ترا او کړل لکه پاسه توري راځي ولې هغه څه کړه کو ور دې راځه خپل راوړل په دې پیسې تا ورکړي دې تاسو کو تاسو به تاسو پوښتنه هغه ورته اوځي ته سمونه مده باقي ستاره پلان موړ دا وځه تاسو خلک په هغه خري سره پاتې هغه وی چې زمانہ مشره خور دا وځي چې مطلب دی چې کله دې څه ډیر څه راځي نو ورته تا پای کوم داسې دي کله دا هغه احساس پیدا کوي ستا په کور کې استاد عمر نه سیوای او تخت پوش ترې او تا پای کې دا چل نه دیګل په سرکاري کې ولګل او دې دا چل وو دا سر واخلې او اوس کو په دې په تخت ولګي سموي کې اثر درو او ما ته له وګو موږ دا چې استادان لوي کړو ما په څه غره حضور ډېر بدلې ته دا هیڅ ډېر بد اثرې په ځوان ای پتا چې دا چې استاد پیښې وی چې هغه تا دا هیڅ نه مړ کړي نو ته بنن دا شان دی او کله دا چې استاد دې باندې پیښې دا کوم چې اوس دي دا وظیفه چلیږي دی ستاره کور راوړل نو دا زما په خیال دی قوم تباہ ولا دی مستقبل لخه ګلونه ځان کې سپیرټ پیدا کړي یو قومي چیز دی ولې اخر سره راغې حفاظت وکړي تاسو زما پګاری سبا زما د بچی پیدا پګاری بدرز بداغه د بچو پګاری سرکاري پراپرټي دي کوم موږ یو خبره کوله تبلیغیانو په رنګ کې چې کله ما د یو سړي نه غلاو کړه نه خو یو ذاتي سړي غلا شو حکومت سرکاري شی وړو
دا هو د ګورنمنت اف پاکستان پراپرټي ده د پاکستان کې څومره افراد دي دا غي دلته آخرت کې به څه وو دا حس بیدار کې ځان کې جمعات کې आवाज دانه چې سړی د اوبو خیال ساتي دا هم خیال ساتي چې به د څومره په ضرورت ده د څومره اوبو ضرورت ده څومره رڼا ضرورت ده زموږ جمعات کې رڼا د شپې ډېره نه پرېږدي روز هم نه پرېږدم ما ته یو قاعده کلیه معلومه ده فقهاو لیکلې ده چې جمعات کې د حاجت نه سیوا رڼا کول حرام دي دلته پته بلګونه ډېر شي ویني بیا د کلي د خلکو نه تاسو دې کې بلیږي څو د شپې دې کې ډېر کم بلیږي بلکې د سار په موس کې به د ما مخې ته اړو بلب وینه د شان او بل بلیږي مخې ته د بلب نه پېږي او بار کې دا د اوبو چې کوم دی که ته خپل ډیګې خالی کې نه خالی کا او د جماعت ډیګې مخالي کا دا بس اقول قولي هذا صحیح بخاری درس